ولا ان سالتهم دا امر کسره سدی تبوک تروان ول دی ویل وای دی ته وګوره دی دی مجاهدین ته دی دی وسلو دی دی چپړو بوټانو کپړو ته او رومیانو ته وګوره والک دی وسلو غو سره جنگیږي وا مړی مم کې تازه چ شیا رسول الله ته وګوره دی روم پاچا هرقل امپراتور ته وګوره دی پاچی خوب بینی دی روم دی سلطنت خوب بینی ا مومنان ورته والک دا څوای استاسی تباشی تاس خو رسول الله استهزاء کوي وای دا خو موږ مجلس کوو غپ شپ کوو څه شي کوو غپ شپ کوو الله تعالی ورته دا مکو یو ظالمانو دا مکو دا خداس په الله استهزاء کوي پر رسول الله استهزاء کوي په آیات الله استهزاء کوي و دې سړی کافر کیږي او نور عذرونه مکو تاس کافر شوی ولا ان سالتهم او قتل دین ته پوسوکه سدا تاسو څوایاس شما چې می ګندري مجالس خود لا یقولن حتمن یو میګن خامخا به دی وای انما خبر داد بلن کنا مولو نخود مغ مجلسونه کول ونلعب او ساعتم تیری کولا ساعت تیری می کردم لوبم کوله دا سفر دی روغدلو په بل طریقه باندې دا سفر نه لندیدو قل تور توایا ابالله آیا په الله باندې و آیاته یا الله تعالی پایتونه باندې ورسوله او رسول الله باندې کنتم تستهزئون تاسی وی تاسی استهزاء کولا تاسی ملند کولا لا تنتظرو تاسی موایس عذرنا قد کفرتم بعد ایمانکم یقینا تاسی کافران شوی فصل ایمان فصل ایمان تر وسته خو ظاهرا مؤمنان وس پزړه کې منافقین وی خدا سے استهزام په آیات الله رسول الله باندې شروع کړه اوس ظاهرا هم کافران شو دا خبر هم ګوري بار بار کړي و یا الله په آیاتونو په نبی علیه الصلاۃ والسلام په دینی مسایلو باندې په استهزاء په دې سړی کافر کیږي دا کفر محض ده په دې کې هیڅ مذهب نشته شرعیت تاسو آخر طرف راواخلی ان شاء الله زدايو پانه پاتې دا مخکې راغلی دي وای کچیرته یو کس ځان ته جگ جای جوړ کړي د منبر په شان او بیا دی په باندې کینی لبسترو مسترونه دالان دی خلک ورته ناست وي او دی ځان یو عالم غوندي جوړ کی دا نور بیا د مسلو پښتنه جنې کوي صدا اعتکاف څنګه وي دا افطاری څنګه وي دا څنګه وي بیا دی د اغبل عالم په شان جواب وایي کوم سی دی په ذهن کې امغه صیغه او طریقه کوي دالان دی خلک ورته خان دی یزحکونه او په دې خندا کې وای ځربون بل وسائد دا بالغتونه د سید سیوګي وای قد کفرو جميعا ټول چې شي سول کافران سره دا د موږ تاس د مناظره نه دی یقین د ما زه خدا په یقین سره دا بل ایمان به کې خلاص دا بیگا بیگا مې یو چټي په نت کې کرا برابر رسول وای دا څنګه شروع کړی دی رفل یدین رفل یدین ته به وای مچان کټی دا یقیني دی کفر کلمه لا استغفر الله تعالی ولك رفع اليدين خو په حدیثو کې ثابت ته تباشه هلاك سي عبد الله ابن عمر صاحب کول شوافعي کوي حنابلي کوي کان يتولد سي نسبت کوي دي منافق بچي ادا م کوي هغه کدي موږ په دې دل منځو په طریقې استهزاء کوي دا هم کفر ده دي موږ وال کې په غبانې کوي دا کفر ده کفر ده بل شک نه وتلې کفر ده دا خبرې م کوي ولك دا خو د حدیثو استدلال ده محدثانه انداز کې وایس دا نوري بیا د بیت څه حاجت ته تا چا ویل دي دا مکوې د خبرې ته سخت متوجي سي د آیت سره ویل کی اسنه ته بزان ته مولا او شیخ الحدیث وای په کفر کې بجګ ولاړی کفریات به دي شروع کړي یقین دې سي خبرې دې سي په خلی سړی نس ویل دي دې نصوص مقابله کی کوي دې دې آیت او دې حدیث مقابله کی کوي په والله بالله کې زه په خلو باندې ویلې سم خدای ځان ته شیخ الحدیث وای مولا وای عالم وای هغه اطلاقات کې حدیث مقابله کې استعمال وي دا ټول کفر ده بلا استثناء او دا آیت سره درج کوي ثبت کوي یاد کوي ست بل ورستو په دې کفر کې نه یولا دا به ګوره په دینی مسایلو اختلافي مسایلو کې به سلف او صالحین او پشان دلائل وای ترجح ما هو الراجح بکوي د تعقنز یا کوم سی واقعا راجح یا هغه به ترجح کوي بس خلاص یو دلیل یو حدیث یو نسبه دی اهانته د سپکاوی نسبت نه کوي
دا خبرې بنه کوي چې دا د سیده دا د سیده د سی ولاړی د سی لاسونه چتوي دا ټول چې څوک مو کې دا کفر په دې ځان کوکي دا آیت سره یاد ساتي لا تعتذروا بیر عذرنا ما وایاست قد كفرتم يقينا كافران شوي ظاهرا بعد ايمانكم فصل ايمان ظاهري فزرت خلاف فخوا كافران وي واستم استهزاء شروك ظاهرا كافران شوي